سلامونه نیکې هیلې او احترامات ګرانو ملګرو نن چې تاسو کوم کلام اورئ دا د پښتو یو ښکلی شاعر اویس نادان صاحب کلام دی د هغه په شاعرۍ کې د تصوف رنګ ډېر ښکاري کوم انځور چې تاسو وینئ دلته په دې ویډیو کې دا د هغه د ځوانۍ انځور دی نادان صاحب ماته د هغه اوسنی انځور را نه کړ ځکه چې نادان صاحب اوس د تصوف په لور ډېر مایل دی د پښتو شاعرۍ ترڅنګ اویس نادان صاحب د اردو ډرامې افسانې او ناولې هم لیکي هغه د ورخاد امجد اسلام امجد ډېر نیازبین شاګرد و د هغه اردو ناول عشق خاموش چاپ شوی دی او د شاعرۍ یو کتاب یې هم د چاپ لپاره تیار دی ملګرو د یوې ناروغۍ له امله د هغه غږ لږ خراب شوی دی خو بیا هم دغه کلام یې ماته په خپل اواز کې ثبت کړی دی راځئ چې نن د هغه په خپل اواز کې یو ښکلی کلام واورو ته مینه په هر چا وي زه مین صرف پتا وم ته مینه په هر چا وې زه مین صرف پتا وم دا جړه خو ځکه راشي ته زما نه وې زه ستا وم دا قصور خو ټول زما و مو زما خو بې وفا دا قصور خو ټول زما و مو زما خو بې وفا و بې وفا و ما ته خیال یې د وفا و خو زه اوتې بې وفا وم هر چا وی چې لیونی دی هر چا وی چې لیونی دی خو الله ته ډېر اعلی و خو الله ته ډېر اعلی و شیطان ځکه په ما پړ شو زه د عشق انتها وم د کعبې روح په قبله و ما هر روح ځانته قبله کړ د کعبې روح په قبله و ما هر روح ځان ته قبله کړو د کافر چې شوم نو ځکه تش سجدو کې به لګیا وم دا بیا ووایه یار د کعبې روح په قبله و ما هر روح ځانته قبله کړ د کافر چې شوم نو ځکه تش سجدو کې به لګیا وم هر طرف نه اوازونه راکول به چې څه شوې هر طرف نه اوازونه راکول به چې څه شوې شمع ماته بلېدله خو زه غلطش ته رڼا وم جنت ماته منتظر و جنت ماته منتظر و دوزخ ما نه یېرېدلو جنت ځکه ما نه لاړو پسې دلته چې لګیا وم چې دې دور ته نظر کړم او دې خلکو ته نظر کړم یم الله څومره پخه وه ځناور که زه پیدا وم چې بادشاه شوم نو تباه شوم د ګداو هم ګدا شوم د ګداو هم ګدا شوم چې مې کور او کوټه نه وه سلیمان غوندې باچا دا و بیا ووایه سلیمان غوندې باچا چې بادشاه شوم نو تباه شوم د ګداو هم ګدا شوم چې مې کور او کوټه نه وه سلیمان غوندې باچا چې تیاره شوه ما کړې چغې هله مرمه رڼا راشه چې تیاره شوه ما کړې چغې هله مرمه رڼا راشه دې تیارې ډېر سراخول خوب لیونی زه د رڼا وم دې دنیا مې نیکیان غرق کړه دې دنیا رسوا کړه زه بدتر وم د خنزیر نه بیا لګیا وم په دنیا وم زه بدتر وم د خنزیر نه بیا لګیا وم په دنیا وم هم هغه مې جنازه کړه هم هغه راله بانګ ووې زه کمقل ومه څومره تل دښمن به د مولا وم په دې ټول جهان اختر و خنداګانې خوشحالۍ وې په دې ټول جهان اختر و خنداګانې خوشحالۍ وې زه د رب نه برابر وم په اختر کې په ژړا وم زه د رب نه مرور وم په اختر کې په ژړا وم هر ښایست په دعوت راکړو هر ښایست په
دعوت راکړو چې په غېږ کې مې سر کېږده. هر ښایست په دعوت راکړو چې په غېږ کې مې سر کېږده. زه نادان ملګرو صرف انتظار کې د ښکلا هر ښایست په دعوت راکړو چې په غېږ کې مې سر کېږده. نو زه نادان ملګرو صرف انتظار کې د ښکلا. انتظار کې د ښکلا وم. واه نادان صاحب زبردست یار.